دلې شي چې خدای ته درناوی وشي او همدارنګه نور هغه څو خبرې چې هغه په بو خدای پرې دي جن خلکو لپاره چې هغه څو چې دوه دونه کوي یا دوه دونه کوي په دې اړه باندې موږ سره خبرې وکړي لکه موږ دې باندې بیا هم سره خبرې کول غواړم دا لکه په تیرو خبرونو کې درنو دي دوی ته ستاسو لخوانه موږ ته داسې وویل شول چې دوی د اړتیا نه دوام واده کول سم کار ونه ګڼل شو او دا ډول ته د ټولنې اجاري وګڼل شوه او د ټولنې لپاره هغه انډول ژوند د ټولنې هغه انډول ژوند داسې وګڼل شو چې دا خراب کېږي هغه انډول ژوند ګډوډ کېږي انډول ژوند ناانډوله کېږي په دې باره موږ تا سره خبرې وکړې او بیا اړتیا اوس نن موږ په دې ځل تا سره خبرې کوو نن زموږ ستاسو د خبرې اترو بلبره دا وي چې هغه کومې اړتیاوې دي چې دویم واده څوک کولی شي یا څرنګه موږ کولی شو چې د هوس د واده د هوسي ودونو او د اړتیا د ودونو ترمنځ توپیر وکولی شو په دې اړوند باندې که تاسو ته کومه پوښتنه پیدا کیږي یا غواړئ چې کومه پوښتنه وکړئ یا غواړئ چې خپله خپرونه او خپل معلومات له نورو خلکو سره ګډ کړئ نو تاسو په دې اړوند باندې له موږ سره خبرې وکړئ چې هغه کومې اړتیاوې دي چې د هوسي واده او د اړتیا د واده ترمنځ د دویم واده ترمنځ توپیر وکولی شي او که توپیر ونه کولی شي دلته بیا ستونزه دا رامنځته کیږي چې ډېر خلک ښایي همدغه د هوس واده ته د اړتیا واده ووایي دا وګڼي چې اړتیا ده د دې لپاره زه دا اړتیا لرم یا دا اړتیا لرم یوه بانه جوړه کړي د دویم واده دپاره او د درېیم واده دپاره نو که په دې اړوند باندې تاسو موږ سره خبرې وکړئ او هغه اړتیا معلومه کړو او دا معلومه کړو چې هوسي ودونه او د اړتیا ودونه څرنګه ترمنځ توپیر څنګه لري هغه توپیر به وپېژندلی شو درنو لیدونکو ډېر خلک زموږ په پښتني ټولنه کې ډېر خلک په دې بانه باندې هم دویم واده کوي دای داسې ګڼي چې زما په کور کې خدمت نشي کېدلی یا په میلمه خدمت مې نشي کېدلی یا همداسې کېدلی شي خپل خپلوان خو د میلمه خدمت مې نشي کېدلی په کور کې مې خدمت سم نشي کېدلی دی په دې بانه باندې هم واده کوي نو اوس دا ګورو چې دا بانه دا اړتیا ده او که دا هم د هوس واده ده زو یو اړیکې ګورو جرګه خبرونه ته په خیر راغلی څوک د کوم ځای نه مهرباني کوو سلام علیکم زه کنداغا د شیرخان نومندر له خبرې کوم کنداغا هر کله نن موږ په دې باندې خبرې کوو په تېرو خبرونو کې مو دا خبرې وکړې چې دویم واده کول سم کار نه ده اوس په دې خبرې کوو ځینو خلکو ویلی چې اړتیا له مخې سم کار ده او کومې اړتیاوې به وي چې دویم واده یو سړی وکړي دې سره مجبور نه دي چې د اولاد یې په لواده وکړي بل او روغتیا کې روغتیا ستونزه ولري دا دوامه نور څه که څه ویل غواړئ مهرباني وکړئ ستاسو اړیکه خبرې ونه شوې دا چې موږ په دې هیله وو چې تاسو کېدای شي خو خیر بیا هم تاسو د معلوماتو نه ستاسو د خبرو نه یوه دنیا مننه تاسو دا وویلی چې الواد نه کیږي لونه زامن نه کیږي د یو چا لونه زامن نه کیږي یا کیدای شي ځینې ښځې عمر زیات تېر شوی د بچیانو د راوړلو د لونه د زامنو د راوړلو نه وي کیدای شي په داسې وخت کې اړتیا یاد شي او دغه یوه اړتیا وبلل شي دا د هوس وادمو نه بلل شي نو یوه خبره خو دا وه او بله خبره دا چې کیدای شي ځینې ښځې روغتیا له مخې د روغتیایي ستونزې ولري هغه روغتیایي ستونزې له مخې کیدای شي چې خپلې کورنۍ ته یا خپل نارینه ته ووایي چې تاسو کولی شئ دویم واده وکړئ نو دا چې دویم واده دا درېیم واده دا خو لا پسې نوره اوږده ده خبره او نامناسبه ده خو نن په همدې باندې موږ تاسو سره خبرې کوو
چې څنګه کولای شو چې موږ د هواسي واده او د ارتیا د واده ترمنځ توپیر وکولای شو یا کوم هغه ارتیا دی چې کومور تاسو په خیال کې درځي تاسو کولای شي چې موږ سره پر خبرې وکړي هغه کوم ارتیا دی چې څوک دویم واده کوي یا دریم واده کوي لکه په تېرو خبرونو کې چې موږ وویل تاسو سره چې دا خپل یو کورنۍ ته ښځې ته سپکاوی یا د هغې هغه برخې په پام کې نه لرل چې سړی یوه ښځه باندې بله ښځه وکړي د هغې بچیان لوڼه زامن هم وي بیا بله ښځه وکړي بیا له هغې نه بیا هغه دوه شي هغه د دوو برخې یا حقوق په پام کې ونه نیول شي بیا درېیمه ښځه وکړي همداسې په دې وړو سره کېدای شي دغه هواسي ودونو ته خلک داسې یو نوم ورکړي چې هغه د اړتیا له مخې دا اړتیا وه لکه درنو لیدونکو ما تاسو ته وویل چې ډېر خلک زموږ په ټولنه کې په ځانګړي ډول په پښتني ټولنه کې چې دوی ځان ته ډېر مېلمه پال خلک وایي دوی دغه مېلمه پال خلک همداسې یادوي چې لکه زه دغه دویم واده د دې لپاره کوم چې ما په کور کې د مېلمه خدمت نه کېږي یا زما په کور کې کارونه سم نه ترسره کېږي نو د دې لپاره دا یو بانه جوړوي او بل واده کوي دغه د هواسي واده دپاره دا یو بانه جوړېدای شي یا دا یوه بانه ده او که چېرته دا وي چې دا د کار کول یا د مېلمه خدمت کول یا د کور نور کارونه کول دا خو کېدای شي د ډېرو خلکو په کې ونډه وي یوازې دا ونه بلل شي چې هغه یوې ښځې ته سړی ګوته ونیسي یا یو لوري ته سړی اشاره وکړي چې دغه ښځه د دغه کورنۍ یا د دغه مېلمه خدمت نشي کولی نو موږ کوو موږ هغه وغواړي هغه نارینه وغواړي چې زه غواړم په دې باندې یو بله ښځه وکړم تر څو بله بند پرې راوړمه چې زما کور سنبال شي دا اړتیا ده او که هوس ده بیا هم ګورو اړیکه جرګې خپرونه ته پخه ستاسو اړیکه ونه شوه نو دا وګورو چې دا هوس ده او که دا اړتیا ده د مېلمه خدمت کول یا د کورنۍ یا د یو ګڼ کور خدمت کول یا په یو ګڼ کور کې کاروبار کول ځان ستړی کول ولې بیا هم هغه خدمت باندې ونه ګڼل شي او داسې د ګرمه ګوته هغه ښځې ته ونیول شي چې دا نشي کولی د کور خدمت وکړي د مېلمه خدمت وکړي او زه د دې لپاره اړ کېږم یا هغه سړی دا وګڼي دا ووایي چې زه اړ کېږم چې زه بل واده وکړم او په هغه ښځه باندې بله بند راوړي او بل واده وکړي دا په دې باندې موږ تاسو خبرې کوو چې دا د اړتیا واده ده او که دا د هوس واده ده که چېرته موږ دغه د اړتیا ډېره کړو اړتیا وښیو په اړتیا باندې سره خبرې وکړو نو کېدای شي چې هغه هوس یا د هوس واده کول دا خبره باندې زموږ ټولنه وپوهېږي او په دې سر خلاص شي چې هوس لکه دغه ما چې اوس کومه خبره یاده کړه د مېلمه په اړوند یا د کورنۍ د خدمت په اړوند چې دوی دا بانه جوړوي چې په دې کور کې خدمت نه کېږي یا د مېلمه خدمت نه کېږي یا د کور سمه پالنه نه کېږي کور سم نه ټولېږي ژوند سم نه برابرېږي نو په دې بانې سره هغه یو لوری ښکار کېږي په دې معنا چې په هغه یوه ښځه باندې دا چې په کور په کارونه کې ټول خلک ونډه لري او ونډه باید ولري هر لوری هر نارینه هر ښځینه باید په کورنۍ کې ونډه ولري خو بیا هم هغه سزا چې ورکول کېږي یا د ګرمه ګوته چې نیول کېږي هغه یوې مېرمنې ته ونیول شي او دا وویل شي چې دغه کور خدمت نه کېږي یا د مېلمه خدمت نه کېږي نو هغه سړی دا ځان ته حق ورکوي او دا ځان ته سمه لاره ګڼي دا خپله اړتیا وګڼي او ووایي چې زه بل واده کوم دا له دې امله چې دا ښځه کار نشي کولی دا ښځه زما د مېلمه خدمت نشي کولی دا ښځه زما خدمت نشي کولی په دې باندې یو خو دا وه چې روغتیا وبلل شوه چې کېدای شي څوک روغتیایي ستونزې ولري یا کېدای شي لوڼه زامن ونه لري
نو دا موږ په تېرو خپرونه کې له موږ ګرانو لیدونکو سره دا خبره څېړلې وه چې هغوی دا کېدای شي دغسې ووایي چې ښځینه هم ورته اجازه ورکړي او ورته ووایي چې دای بله ښځه کولی شي بیا هم ګورو اړیکه جرګې خپرونه ته په خیر څوک دې کوم ځانې مهرباني کوئ سلام علیکم عزیز صاحب غلام اجرات له شیخه مدر خبرې کوم مهرباني کوئ وعلیکم سلام نن موږ په دې باندې خبرې کوو چې کومه اړتیا لري چې یو سړی دویمه ښځه کوي یا هوس واده کوي د دغه تر منځه توپیر وکولی شو اولا خدا شده عزیز صاحب شاوالا یه سره چه خبر نور رو کری باید که پرگونی ورنی کنی خواه اب سال خبر نور کنی که واش سری دوار که جلدر اولا خراب نکنی خواه اولا بند داده چه غریب سره غریب سره دا دوی مصر نیستی که والا که کلی دیت دولت مندی دیت انتگاه رایدی باید که ام ولی دولت نیستی بلکی نور میدی ولی چی واد خبر حوال بلکی خراب میدی باور دا مران دی دیر اسا خبر دا دا یا خبر استاس وکرا دو خبر استاس و دیر کل خبر دی یا خدا تاس ہوئی انا چه غریب سوائی دو مادون شکولی دا معلوم شد چه پیسوک چه پیسی انداری آغا دو مادو کئی او بلا ما دا خبر وکلا چه آغا خلق باید خپل ویر ته وګوري او ژوند ته وګوري ډېره مننه نور که څه ویل غواړئ موږ ستاسو په خدمت کې یو مهرباني زندهباد سلام علیکم عزیزصاحب وعلیکم سلام په مخه مو ښه ډېر ښه درنو لیدونکو ډېره ښکلې خبره وکړه د یوه خبره دا وکړه لکه په تېرو خپرونو کې چې موږ په دې باندې خبرې وکړې چې د ولور مخنیوی ښځو ته درناوی درنو لیدونکو په تېره خپرونه کې ما تاسو دا خبره وکړه چې ښځو ته درناوی او ډېره ښځه نه کول دا د ولور په مخنیوي کې مرسته کولی شي ما تاسو سره په دې خبره باندې خبرې کړې نن د دغه ګران لیدونکي په خبره کې ګوره دغسې دوه خبرې هماغه ډول راپیدا شوې او ده دا وویلې چې هغه څوک چې خپلې خور او لور ته باید درناوی ولري او هغه چا ته ور نه کړي چې هغه د ده د عمر سره نه وي برابر د ده د غوښتنې سره د دوی د غوښتنې سره نه وي برابر د دوی د تر منځه د کورنۍ د دوی د خلکو د ژوند توپیر وي تر منځه نور توپیرونه وي او داسې یو لوري ته یې ورکړي چې هغه د دوی تر منځه توپیر نه وي د دوی تر منځه خواخوږي وي د دوی تر منځه یو درناوی وي نو که چېرته درناوی نه وي یو څوک د پیسو په بدل کې چاته خور او لور ورکړي یا په دې هیله باندې چې د دوی د خور او لور ژوند به ښه شي هغه کېدای شي چې دوی نور هم د ستونزو سره مخ شي نو یو خدا چې په دې باندې غور پکار ده لکه څرنګه چې ما تاسو ته ویلي چې ښځو ته درناوی که درناوی چېرته په پام کې ونیول شي هغه د لور ته درناوی هغه په نورو پیښو کې په نورو ژوند په چلان کې که چېرته د پښتنو په ډول باندې د پخوانیو پښتنو په ډول باندې ښځینه وو ته درناوی وشي نو امید دا ده چې دا ستونزه به نه رامنځته کېږي او بله دا خبره دې یاده کړه چې غریب سړی دویم واده نه شي کولی دا هم ډېره د ستاینې وړ خبره وه دا ځکه چې همدغه څه دي همدغه ډېره پیسه ده چې زموږ ټولنه د همداسې ستونزو سره مخ کوي او همدغه ډېره پیسه ده چې زموږ ټولنه د ولور سره